سلام له خورشید د 11 بجو خبرونو ته ښه راغلاست. د غزني جګړې له مهارولو وروسته ولسمشر غني د دغه ولایت د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه نن سهار غزني ښار ته ورسید. د ولسمشر ماڼۍ د رسنیو دفتر مسؤلین وایي ښاغلی غني به د نن ورځې په اوږدو کې د قرآن کریم د ختم او د غزني د قربانیانو روح ته د فاتحې په مراسمو کې هم ګډون وکړي. دغه سفر په داسې حال کې ترسره کیږي چې 2 ورځې مخکې په غزني ښار کې د 5 ورځو لپاره د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ جګړه شوې او پکې دواړو لورو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. په ختیځ زون کې افغان سرحدي ځواکونه د پاکستان د تحرکاتو او وسلوالو ډلو د احتمالي بریدونو لپاره پوره چمتووالی لري. په ختیځ زون کې د سرحدي ځواکونو قماندان جنرال محمد ایوب حسین خلوی خپلو ټولو ځواکونو ته امر کړی چې د دښمن هر ډول تحرک پر وړاندې ودرېږي او هڅې وکړي څو ټولې هغه پیاده لارې تر خپل کنټرول لاندې راولي چې په ډیورنډ کرښه پرې تګ راتګ کیږي. نوموړي تېره ورځ نازیانو او دربابا ولسوالیو ته په خپل سفر کې خپلې ټولې سرحدي پوستې اکمال او تجهیز کړې او میشتو ځواکونو ته یې په ډیورنډ کرښه د ګزمو ترسره کولو امر هم وکړ. څو چې زما په وجود کې ساه زه به د وطن ته خدمت کوم او زه دلته پروت یم. زه ډېر خپل مشر ډېر خوشحاله یم چې سرحدي لومړی لیوان راغی. ته ډېر ورنه خوشحاله یم چې دلته راغی په سرحد باندې وګرځېد. په شرقي زون کې د ننګرهار کونړ نورستان ولسونو ته ډاډ ورکوم چې تا سرحدي ځواکونه تجهیز شوي دي، تعلیم و تربیه لیدلې، امکانات ترلاسه کړي دي. هغه ضرورتونه چې د دوی ونن هغه نه برخورداره ده. دوی کولی شي چې هر متجاوز ته غاښ ماتونکی ځواب ورکړي، د خپل د حریم نه، د خپل د ولس نه او د دې نظام نه دفاع وکړي. له دې سره سم د ننګرهار په مرکز کې د ځانمرګو بریدګرو یوه کثیره ډله ونیول شوه. د ننګرهار والي حیات الله حیات وایي دغې ډلې چې غوښتل د خپلواکۍ او لوی اختر د لمانځلو په مراسمو کې ځانمرګي بریدونه ترسره کړي، خو تر هغې مخکې د څارګرې ملي ادارې کارکوونکو له لوري د جلال آباد ښار له قصبې سیمې نیول شوي دي. ویل کېږي یادو کسانو خپل جرمونه هم منلي دي. د فراه اوسیدونکي په هیواد کې د دایمي سولې ټینګښت غوښتونکي شول. دوی تېره ورځ په فراه ښار کې په یوې راټولېدنه کې په هیواد کې د سیاسي او اقتصادي ثبات لپاره د سولې ټینګښت یو له مهمو اړتیاو په ګوته کړ. دوی د جګړې له دواړو غاړو وغوښتل څو دایمي اوربند او سولې لپاره موقع برابره کړي. دا په داسې حال کې ده چې افغان حکومت په پام کې لري څو په لوی اختر کې یو ځل بیا له افغان طالبانو سره اوربند اعلان کړي. د تورخم ګمرک یو کارکوونکی د تښتونکو له لوري بیرته آزاد شو. د ننګرهار د رسنیو دفتر مسؤلین وایي دغه کس چې دلاور نومیږي 2 ورځې مخکې د جلال آباد تورخم د لارې په اوږدو کې د بټي کوټ ولسوالۍ له سپین خوړ سیمې تښتول شوی و. د سرچینې په وینا له دغې پیښې وروسته د والي په امر د یادې سیمې د پولیسو قمندان چې سید بلال نومیږي هم نیول شوی و. یو ټولنیز بنسټ د هیوادوالو د سولې غوښتنې په ملاتړ تېره ورځ په هرات کې پر دیوالونو د رسامۍ چارې پیل کړې. د دغه بنسټ غړي د ښارونو په دیوالونو کې د سولې، ازادۍ او د خلکو ترمنځ د یووالي رسمونه کاږي. د یاد بنسټ د پروګرامونو مسؤل زیاتوي چې دوی غواړي دغه لړۍ 11 ولایتونو ته وغځوي. او د پاکستان پارلمان به نن په خپله لویه غونډه کې د دغه هیواد نوی لومړی وزیر وټاکي. د پاکستان لومړي وزیرۍ ته د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان او د مسلم لیگ نواز ګوند مشر شهباز شریف نمایندان دي. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې د عمران خان د ګټلو چانس ډیر دی او ښایي هغه د دغه هیواد 19م لومړی وزیر شي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.